وفاقی حکومت نے وی آئی جی اسلام آباد تقرریل پار سپریم کورٹ سر رجوع وکلا دے لڑکے اٹارنی جنرل خالد جاوید باقاعدہ درخواست جمع کرے ہو دا چیف جسٹس پر مشرے کے دری کسیز بینچ حکومتی درخواست مسترد کرے عدالت ویلی جی فی الحال عارضی بنیادونو باندے بل افسر لچارج ور کرے چیف جسٹس سپریم کورٹ دا آسیہ بی بی بریت حوالے سر ریمارکس ورکڑی ویلی چی پا ناموس رسالت صل اللہ علیہ وآلہ وسلم با ہیچ چری ہم سمجھوتا ونکڑی شی دا پیغمبر پاک سر مینے نبغیر دین نامکمل وی دا آسیہ بی بی خلاف کیس کے پا حغی لگے دل الزامات ندی ثابت شوی او سنگ مونگ حغی لبی گناہ سزا ورکلو دا رسول اللہ صل اللہ علیہ وآلہ وسلم سر مینے تقاضدہ ہرگز ندا چی پچا کیس نجوڑی گی مونگ حغا ہم سزا ورکلو وزیراعظم عمران خان سر اثر لخکر جنرل قمر جاوید باجوہ ملاقات کرے دوالو مشرانو ملکی سیکیورٹی صورتحال دا نقص امن خدشات او دا پاک فوج پا اپریشنل تیاریانو باندے خبر اتری کری دی فدغ موقع جنرل باجوہ وزیراعظم دا ہر قسم چیلنجز مقابلے کولو حوالے سرا دا پاک فوج تیاریانو نا خبر کرے دی دا ازبکستان وزیر خارجہ ضمیر کاملوف پا یورزنے دورا پاکستان تراغلے خاغل کاملوف دا خپل هم منصب شاہ محمود قریشی سره ملاقات کرے او وفدونو پسط مذاکرات جاری دے ازبک وزیر خارجہ با وزیر اعظم عمران خان سره هم لیدکاتا کوی وزیر اعظم پا مشرے کی دا وفاقی کابینے ہنگامی اجلاس جاری دے غنڈا کے پاتے نکاتی جنڈا باندے غور کی گی اجلاس پا جنڈا کے دا امن امان موجودہ صورتحال سی پیک معاہدے چین سر تجارتی خسارہ کماولوں نے علاوہ عدالتی کیسز او اقتصادی صورتحال شامل دے خیبر پختونخوا سندھ او پنجاب کے نن نقص امن لوج تعلیمی ادارے بند دی تعلیمی بورڈز ہم خپل نن کی دون کے پرچے ملتوی کری دی تیرش پا پرائیویٹ تعلیمی ادارو ہم دا خپل سکول او کالجز بندولو اعلان کرے ہو لاہور اسلام آباد موٹروے دا ٹریفک لپارا کلاو دا دا غرنگ پہ خور اسلام آباد موٹروے باندے ہم ٹریفک روا دوا دے ترجمان موٹروے پولیس مطابق دا نقص امن خدشات باوجود موٹروے باندے ٹریفک دا معمول مطابق جاری دے حکومت دا پیٹرول مصنوعات پا نرخونوں کے بیا اضافہ اکلا دا پیٹرول نرخ فی لیٹر 5 روپے سے واکڑے شوے دا ڈیزل و نرخ کے ہم اضافہ شوے اور لیٹر پسر ڈیزل 6 روپے 10 پیسے گران کرے شوے دی دا نوی نرخونوں اطلاق دا شپے 12 بجے شوے تحریک انصاف حکومت لخوا دا پلگ و رزو کے پر لپسے دویم اضافہ دا خیبر پختونخوا پا اسپتالونوں کے ہر مریض سر صرف یو تیماردار برا دی دے سلسلہ کی صوبائی وزیر صحت حشام نام اللہ محکمہ صحت تا دا حکمت عملے جوڑاولو عمر کل دے حشام نام اللہ مطابق دا زیاد تیماردارانو لوجہ نہ صرف دا انفیکشن خورے دو خطروی بلکہ پا اسپتالونو ہم بود سیوا او عملے لپارا کار کول گرانوی دا بلوچستان گوادر خار کی دا پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائیٹے پا مزدورانو ڈزی شوی فائرنگ کی 5 کسان پا حق رسیدلی دی پولیس دا نامعلوم حملہور اور لٹون شروع کرے دی افغانستان کی دا امریکی فوج کمانڈر سکاٹ میلر ویلی چی مونگ دا طالبانو خلاف جارحانہ حکمت عملے باندے کار شروع کرے دی کوشش کوی چی طالبانو خلاف مبارزہ کے ٹیکٹیکل برتری حاصل کرو او دا ایران پا تیل و سند باندے آئی دا امریکنی پابندیان و حوالے سر واشنگٹن کی مشیر قومی سلامتی جان بولٹن دا معمولی گنجائش او رعایت اشارہ ورکڑے بولٹن ویلی چھ امریکہ پا ایران باندے دباو سوا کول غواڑی خود دے مطلب دا ندی چھ واشنگٹن با دخپل اتحادیانو یا ملگری ملکونو مفاداتو تا نقصان ورسوی آئی جی اسلام آباد جان محمد دا خپل عہدے چار دوبارہ سنبھال کو دے نوڑان دے وفاقی حکومت حقا دا عہدے نہ لرے کرو تاہم عدالتی مداخلت روس تو جان محمد دا تبادلے آرڈر واپس کرے شوے ہو انسپیکٹر جنرل آف پولیس اسلام آباد جان محمد دا ملیشیا پا دورہ باندے تلے ہو نن حقا دا کوالالمپور نہ واپس اسلام آباد تراغلے اور اتلو سرے دا خپل عہدے چار سنبھال کرے دور از اوڑان دے مبینہ طور باندے دے وفاقی وزیر برائے سائنس اور ٹکنالوجی آزم سواتی ٹیلی فون کا نو ریدو پا وجہ
جان محمد تبادله شوی وه. وروسته سپریم کورټ د دغې تبادلې اس خود نوټس اخیستی او چیف جسټس ثاقب نثار د ترانسفر اډر معطل کړی و. نن چې کله جان محمد د ملیشیا نه واپس پاکستان ته راغلو نو سمدستي یې د خپلې عهدې ذمهوارۍ بیا سنبالې کړې. سپریم کورټ د اسلام آباد نوې آی جی پولیس تعینات کولو په اړه حکومتي درخواست مسترد کړی او حکومت ته هدایت کړی دی چې د نوې آی جی په ځای د بل افسر ته اډیشنل چارج ورکړی شي. د اسلام آباد آی جی تبادلې او نوې آی جی تعینات کولو په اړه د حکومت درخواست د چیف جسټس په مشرۍ کې سپریم کورټ کې شوی دی. اټارنی جنرل درخواست کې دریس خپل کړی چې اسلام آباد کې د امنیت خراب صورتحال له وجې د حکومت له د نوې آی جی پولیس تقرره اجازت ورکړی شي. سپریم کورټ د نوې آی جی تعیناتۍ په حق له حکومتي درخواست رد کړی او حکومت ته هدایت کړی دی چې آی جی اسلام آباد ذمهواریان دې په عارضي توګه بل افسر ته وسپارلې شي. چیف جسټس میا ثاقب نثار خپل ریمارکس کې ویلي چې ملک امن او امان برقرار ساتل د حکومت ذمهواري ده او حکومت ته خپل ذمهواري پوره کړي څنګه چې بیګا وزیر اعظم هم خپل خطاب کې اعلان کړی و. چیف جسټس دا هم ویلي دي چې موږ صرف د مسلمانانو ججان نه یو بلکې د هغه ټولو خلکو ججان یو څوک چې پاکستان کې اوسیږي هغه که هر یو مذهب سره تعلق لري. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې هنګامي اجلاس جاری دی. غونډه کې به په اتنو کاتیبو اجنډا باندې غور کیږي. په دې حواله به تفصیلات معلومو زمونږ رپورټر اشفاق بنگش نه. اشفاق بنگش، د وفاقي کابینې اهم اجلاس جاری دی، د کابینې اجلاس په اجنډا کې کم کم نکات شامل دي؟ جی سوئل، بالکل نن چې کوم د وفاقي کابینې غونډه اکثر دپاره جمعرات باندې عام اردو کښې کېږي، خو جمعرات باندې دغه غونډه چې کومه ټاکلې شوې وه دغه غونډه دپاره اته پوینټ ایجنډا وه. خو څنګه دغه ایجنډا او ذرایع تر مخکې اوس دا ویل کېږي چې مختصر کړې شوې ده. ولې چې یو خو موجوده چې کوم صورتحال دی چې پرونه کوم پیدا شوی دی په هغه باندې به خاص کر ایجنډا کې غور کولی شي. ولې چې بېګا شپې نه چې کوم خبرونه چلېدل چې کوم دغه کیسه کې چې کوم دی سیکورټي فورسز ته ویل شوي وو چې هغې دې کوم روډونه دي یا کوم معاملات دي یا دا احتجاج دي دا دې ختم کړی شي، نو هغه هم معطل کړی و. تر اوسه پورې فورس طرف نه یا پولیس طرف نه هېڅ قسم اقدامات نه دي شوي. ذرایع تر مخکې دا ویل کېږي چې نن به په وفاقي کابینې کې په دې باندې غور کولی شي چې آیا دغه احتجاج په کومه صورتحال باندې دې باندې کبو منل شي. او سره وسره وزیر اعظم عمران خان چې کوم دی هغه به چین دورې په حوالې سره نن په کابینې کې هم په دې غور کولی شي چې آیا په دې کومه کومه اجنډا شامله ده په هغه باندې تفصیلي خبره کېږي. سهیل، په دغه وفاقي کابینې کې چې کوم اته پوینټه اجنډا تاسو مو وینئ نو هغه کېږي، خو د موجوده چې کوم ملکي حماسي صورتحال تقدري صورتحال ده دا هم په دې اجنډا کې شامل و. هغه نه علاوه لکه کې چې کوم مختلف ملکونو سره ایم یو سین کولو هغه هم شامل و. خو نن چونکې اوس قومي اسمبلي اجلاس هم شروع ده نو هغه ته هم وزارات چې کوم دي ځان رسوي. نو دې وجه نه دغه ویل کېږي ذرایع تر مخکې چې دغه وفاقي کابینې کې نن اهم فیصلې به کول شي، خاص کر د دوه کوړ اجنډې باندې. یو خو د وزیر اعظم د چین دورې او بل بلخوا موجوده کوم صورتحال دی په دې حوالې سره اهم فیصلې مخې ته راتلی شي. جی سوئل، ډېره مننه اشفاق بنگش، هم خبر تاسو سره شریکو. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې یو اهم او هنګامي اجلاس دا وخت جاری دی. په دغه اجلاس کې تقریبا د کابینې ټول ارکان چې دي هغې شریک دي. اجلاس کې چې کوم ایجنډا ده نن هغې کې د ټولو نه د اهم چک ده هغه ملک دې وخت کې امن و امان صورتحال دی، په هغې باندې به غور کېږي، څنګه به روان احتجاجونو مقابله کولی شي، دغه به څنګه ختمولی شي، په دې باندې به سلا مشوره کېږي. دې سره سره د وزیر اعظم چین دورې حوالې سره به هم په دغه اجلاس کې خبرې اترې کېږي. حکومت د ګیس او بجلی نرخونو کې اضافې نه پس اوګرا په سفارش پټرولیم مصنوعاتو نرخونو کې شپږ نیمې روپۍ پورې اضافې اعلان کړی دی.
خزانه وزارت لخوا جاری شوی اعلامیه مطابق پټرول فی لیټر قیمت کې 5 روپے اضافه وکړی شو چې ورسره د یو لیټر پټرول قیمت 90 روپے او 30 پیسې تر رسیدلې ده. د غرنګ های سپیډ ډیزل په نرخ کې 6 روپے 30 پیسې اضافه شوی چې ورسره ډیزل قیمت 112 روپے 90 پیسې تر رسیدلې ده. خاور تیل په قیمت کې 3 روپے اضافه نه پس 6 روپے 50 پیسې فی لیټر مقرر شوی ده. اوګرا له طرفه 13 ورځ وزارت پټرولیم ته سمری لیږلې شو چې پکې پټرولیم مصنوعاتو په نرخونو کې 14 روپے پورې د اضافه سفارش شوی. حکومت په غریب اولس د ګرانۍ یو بل بم غورځولی دی. د پټرولیم مصنوعاتو د قیمتونو کې اضافه په شکل کې پېښور کې هم پټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې اضافه شوې ده چې ورسره کرایانې هم زیاتې شوې دي. تفصیل د ګلهان باجوړي په رپورټ کې. دا ملک د نورو سیمو پرنګ باندې پېښور کې هم د حکومت لخوا د تیلو نرخونو کې اضافه شوې چې تر مخه یې پېټرول 5 روپۍ ډیزل 6 روپۍ 10 پیسې د لیټر په سر ګران شوي چې له وجې عام ولس ټیکسي ډرایوران او موټر سایکل چلوونکي سخت پریشان دي. کال کې شل ځل دي ریټونه سیوا کوي او دا دعوه کوي چې مونږه روزانه وي دي نوې نوې کار کوو نوې تبدیلی راولو نو دا څنګه تبدیلی وي ریټ نه سیوا کوو نه سیوا کوو د بجلی سیوا شو د پټرولو سیوا شو دا سنور ریټونه ټول سیوا شو چې کوم سوار کاری غواړ واغه کاری نه ورکی پوه شو هم روزانه نو سوار لو سره جګړی پوه شو یاره آر سی ګران نه ور سره ډیزل ګران نه خور تیل ګران نه مهنګای ډیر زیات شو که یو خو د تیلو نرخونه کې اضافه سره کرایان سیوا شو دي نو بل خو د سره د روزمره استعمال سیزونه هم ګران شو دي. پټرول ګرانې دو سره روزمره زندگی کې هر شیز سیوا ګرانی هر یو شیز لکه روزمره زندگی چې کوم معاملات هغه به ورو ګرانی کې ځکه چې ترانسپورټیشن سامان وړل راوړل خلق تلل نه ده هسپتال ته تلل نه ده کرایا نه دا ټول په دې کې راځي نو د عام سړی غریب بس کې دي سره. د حکومت لخوا د تیل نرخونو کې د اضافه سره د پېښور خار مختلفو پېټرول پمپونو خپل بادشاهي جوړ کړي او په مختلفو نرخونو تیل خرڅوي. د خار مختلف پمپونو کې څوک پټرول په یو ریټ خرڅي څوک په بل ریټ خرڅي حکومت له پکارې چې په دې غوړو کې د پاکستان تحریک انصاف او موجوده حکومت راتلو سره سم سی ان جی او تیلو په نرخونو کې مسلسل اضافه روانه ده چې له وجې غریب اولس تر پوزې راغلی دی. د تیلو نرخونو کې اضافه سره نه یوازې کرایا ډیره شوې ده بلکې د دې له وجې د امروزه استعمال سیزونو نرخونه هم سیوا شوې دي. کیمرامین محمد آصف قاضي سره ولحان بجوړي خیبر نیوز پېښور. مخه اوس کو د مردان مردان کې هم ډرایورانو او ترانسپورټرانو پټرولیم مصنوعاتو قیمتونه سیوا کې دونه پس کرایانو کې د خپل خوخ اضافه کړی ده. ریجنل ترانسپورت اتارټي د ډیری مودې راسې نوې کرایه نامه نه ده جاری کړې او په کرایه باندې اکثر د سورلو ترانسپورټرانو ترمنځ جګړه کیږي. د حکومت لخوا د پټرولیم مصنوعات او سی ان جی نرخونو کې اضافه رستو د خیبر پختونخوا د نور سیمو پرنګ مردان کې هم د پمپونو مالکانو ځان لا د خپل مرزه نرخونه لګولې دي. مردان کې د پټرولو سرکاري نرخ کم چې 98.13 دی ولې د سرکاري پټرول پمپونو علاوه په زیاتره پمپونو کې پی لیټر ریټ یو یا 2 روپے زیات اغستل کیږي. هم دغه شان د سی ان جی پمپونو کې پی کیلوګرام یو 144.9 روپے ملاویږي ول زیاتره د سی ان جی نرخونه یو 145 او یو 148 پورې رسول شوې دي. دغه په بجلی کې ټیکس لګو موږ بجلی بل داخل کو ځان ته پټرول واچو مس خبر نه ده موږ خو خپل مزدور کار یو بلې ګسو کې ګرځو ټول ورځ چغي وو او 2-300 روپے 400 پیدا کو پاگے کسی کم نے 200 روپے پیٹرول واچو سل منگو خرو منگ بچی بس خوری پخپل ڈرائیوران یو لس روپے کرے سیوا کو اور ار سڑے را سر شر گئی او جنگ را سر گئی گنا او بس ودا گاڑی دی دیکھت لے را اوستو جی لگا مثال او بے درو دین خو خبر بل نشتری مردان